ستړي مشه وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسو د و بجو خبري ټولګه ګورئ. نن دوشنبه د لړم یا عقرب دریم او د اکتوبر 15 نیټه ده. په دې نیم ساعته خبري ټولګه کې مو د سیاسي، امنیتي، اقتصادي او سپورتي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو خبره و. خو په سر کې د مهمو خبرونو سرچک درویش میلیونه وګړي فقر سره مخ بللي. د خوړو نړیوال پروګرام د افغانانو لپاره سږنی ژمی مرګونی او باله. طالبان د تهران ناسه کې ګډون نه کوي. ایران د افغانستان تړاو د سیمې په کچه سترې ناسې ته تیاریا نیولې. دا هغه ابتدایي مراحل دي چې د طالبان او د ایران ترمنځ د انشقاق مرحله شروع کیږي. ځینې لدی هم د سختو ورځو انتظار لري. کابل ښاریانو د بیروزګارۍ له امله خپل مصارف کم کړي او ماشومان یې له خصوصي ښوونځیو وویستلي. ځکه چې پیسې نه لرم، صفر ته لوړم که نه. او په سودان کې د پوځ لخوا د کودتا غبرګون کې زرګونه کسان لاریونونو ته راووتل. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. زه جان محمد مومند یم. ملګرو ملتونو خبرداری ورکړی که افغانانو ته بیړنۍ مرستې ونه رسیږي سږنی ژمی به ګڼ کسان له لوږې مړه شي. د خوړو نړیوال پروګرام مشر پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې د بشري ناورین مخنیوي لپاره دې د افغانستان کنګل شوې پیسې آزاده کړي. د یاد پروګرام مشر له 22 میلیونه زیات افغانان له فقر سره مخ بللي او اندېښنه یې ښودلې که بیړنۍ مرستې ورسره ونه شي سکال ژمی کې به زرګونه کسان د سړې هوا او لوږې له امله ومري. د خوړو نړیوال پروګرام تازه د افغانستان 22.8 میلیونه وګړي فقر او لوږې سره مخ بللې، اندېښنه یې ښودلې که اړمنو افغانانو ته بیړنۍ مرستې ونه رسیږي د ژمي تر پایه به زیاتې کورنۍ د سړې هوا او لوږې له امله خپل ماشومان د لاسه ورکړي. د یاد پروګرام اجرایه مشر ډویټ بزلی له رویټر سره په خپلو تازه خبرو کې اندېښنه ښودلې چې د لوږې له امله په اغېزمنو کسانو کې ماشومان هم شامل دي او د بشري مرستو برخه کې د افغانستان کنګل شوې پانګې د ازادولو وړاندیز کړی دی. هغه وایي د بېوزله کسانو دا شمېر یوازې 14 میلیونه و، خو د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته له 22 میلیونه هم اوښتی دی. هغه څه چې موږ یې اوس وړاندوینه کوو په ډېرې چټکۍ سره په حقیقت بدلیږي. کابل د ټولو د تمې خلاف ډېر زر راوپرځېد او اقتصادي سقوط بیا له هغې هم په چټکۍ سره پر زوړ روان دی. د خوړو نړیوال پروګرام د لوړ پوړی چارواکی وړاندیز کوي چې افغانستان سره د پراختیایي برخې مرستې باید بیرته بشري مرستو ته ځانګړې شي او د افغانستان کنګل شوې پیسې باید د دې پروګرام لخوا ولګول شي. د خوړو نړیوال پروګرام سربیره د نړۍ نور ګڼ مرستندویه سازمانونه هم په افغانستان کې د بشري ناورین مخنیوي لپاره له نړیوالې ټولنې غواړي چې له طالبانو سره تعامل وکړي. نړیواله ټولنه باید څومره زر چې کیږي دا پیسې خوشې کړي تر څو خلک ژوندي پاتې شي. زه فکر نه کوم چې د نړۍ د مشرانو دې دا ډول ناورینونو ته پام وي. د مرکزی آسیا په ګډون په افریقا او مرکزی امریکا کې هم بشري ناورینونه رامنځته کیدونکي دي. د خوړو نړیوال پروګرام همداراز خبرداری ورکړی که د افغانستان بشري ناورین ته پام ونه شي وګړي به یې د سوریې په برخلیک اخته شي او په ډله ییز ډول به کډوالۍ ته مجبور شي چې وروسته به اروپایي لویه وچه هم له منفي اغېزو خوندي نه شي پاتې کیدلی. یاد پروګرام یوازې 2 ورځې وروسته له هغې دا وړاندوینه کوي چې له دې مخکې د پیسو نړیوال صندوق د افغانستان اقتصاد د 1.5 سلنې رکود خبره کړې وه چې په وینا یې بشري ناورین زیږولی شي. په افغانستان کې بشري ناورین اروپایي ټولنه کابل کې بیرته د دفتر پرانیستو ته اړ کړه. اروپایي ټولنه په افغانستان کې له روان ناورین سره د مبارزې لپاره راتلونکې میاشت په کابل کې خپل دفتر بیرته پرانیزي. اسلامي امارات د اروپایي ټولنې دغه ممکنه اقدام ستایلی او د بشپړ امنیت ډاډ یې ورکړی دی. د هیوادونو په شان تر اوسه دې ټولنې هم د طالبانو نوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی او د رسمیت پیژندو لپاره یې د ښځو او بشري حقونو ته ژمنتیا شرطونه ایښي دي. اروپایي ټولنه او نږدې ټول نړیوال سازمانونه په افغانستان کې له روان وضعیت فقر او بشري ناورین څخه اندېښمن دي. ایران 2 ورځې وروسته د افغانستان په تړاو د سیمې په کچه ناسته جوړي. دغې ناستې ته
د سیمه هیوادونو استازي وربلل شوی خو تر اوسه کابل سره نه اجنډا شریک شوی او نه هم د ګډون بلنه ورکړل شوی ده. تحلیل کوونکي وایي افغانستان کې د امریکا حضور ایران او طالبان متحد کړي خو اوس ښکاري چې ایران خپل موخې ته رسیدلی دی. باور داده چې اوس د طالبان او ایران ترمنځ د انشقاق مرحله پیل شوی او دا صفونه اوس سره بیلیږي. ټاکل شوې دوه ورځې وروسته د اکتوبر په ویشتمه نیټه ایران د افغانستان په اړه د سیمې په کچه د سترې ناستې کوربه وي. ایران دغې غونډې ته د سیمې هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران ورغوښتي او د افغانستان په تړاو به مخامخ بحثونه وکړي، خو تر اوسه طالبانو سره نه د ناستې اجنډا شریکه شوې او نه هم د ګډون بلنه ورکړل شوې ده. تحلیل کوونکي د طالبانو له ګډون پرته د تهران په کوربهتوب دغې ناستې ته چندان تمه نه لري او په غونډه کې د طالبانو نشتون د کابل او تهران د صفونو جلا دو په معنا بولي. د شنونکو په وینا ایران په سیمه کې خپل موخې ته رسېدلی، هغه د افغانستان څخه د امریکا وتل دي. د ایران عمده غوښتنې چې د امریکې ماتول په سیمه کې وو سرته ورسېدل، او دا هغه مرکزي نقاط و چې ایران یې د طالبانو په اصطلاح متحد کړی وو، او دا هغه مرکزي نقطه وه د فعلن دپاره چې پاکستانی منابع استبلیشمنت رو باندې کار کوو، او یو سلسله نور د سیمې هیوادونه هغې خپلو اهدافو ته ورسېدل. اوس که په ایران کې دې غونډه کې طالبان اشتراک نه کوي، دا هغه ابتدایي مراحل دي چې د طالبان او د ایران ترمنځ د انشقاق مرحله شروع کیږي او صفونه سره جدا کیږي. سره له دې چې افغانستان په اوسني وضعیت کې د نړیوالو هڅو ته اړتیا لري، خو د افغانستان ګاونډي هیوادونه هڅه کوي د ناستو محور په خپلو ګټو راوڅرخوي او په افغانانو خپلې غوښتنې ومني. تحلیل کوونکي طالبان هم ملامتوي چې د نړیوالو غوښتنو ته یې غاړه نه ده ایښې او په هغه کلک دریځ ولاړ دي چې یو شمېر هیوادونه یې نه غواړي. طالبان دولت یو جنګي غنیمت بولي. دریم دا چې دوی فکر کوي چې د دوی په مقابل کې کوم بل الټرناتیو او بدیل همدا اوس موجود نه دی، نو دوی انعطاف نه راښیي. او دا چې یو فراگیر پلورالیست یا کثرتګرا دولت باید جوړ کړي، په دغه مورد کې هم دوی پاتې راغلی او په دننه کې ډېر تضادونه لري. کله چې نړیوال ګوري چې دوی پر دغه مورد باندې په نتیجې ته نه رسیږي، نو دوی هم غواړي چې نو ډېر دوی سره په هر مورد کې خبرې اترې ونه لري. طالبان نرمخ راوړي او د زمان سره ځان عیار کړي، په دې چې په دغه زمانه کې په دغه یوویشتم پیړۍ کې تاسو وګورئ ټول اسلامي او هیوادونه پرمختګ لرلی. د ایران او طالبانو ترمنځ اړیکې امریکا سره د طالبانو د مذاکراتو پر مهال ښې شوې او تهران د طالبانو د هغه دریځ ننګه کوله چې په افغانستان کې د امریکا پوځي حضور د نه منلو په تړاو غوره کړی و. خو اوس چې طالبان واک ته رسېدلي، داسې ښکاري چې د کابل او تهران ترمنځ بې باوري رامنځته شوې ده. د افغانستان په تړاو ناست مهمه خو ټول ته تمې هم نشته دی. وروستۍ ناست له نړۍ سره د افغانستان د وسلېدو برخه کې مرسته کولی شي، خو سمدستي پر روان کړکېچ اغېز نشي کولی. ځینې نور بیا په دې باور دي تر هغې چې نوی حکومت غوڅ دریځ او د نړیوالو قانع کولو لپاره برنامه ونه لري، دغه ناستې بې ګټه دي. د افغانستان په تړاو له مسکو کنفرانس وروسته اوس تهران د افغانستان په تړاو د سترې ناستې تابع نیولې چې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران وربلل شوي دي. د افغانستان په تړاو د سیمې هیوادونو غونډې د هیواد په ګټه یادیږي او تحلیل دا دی چې دغه ناستې به د اوسني افغانستان په تړاو چې طالبان پرې حاکم دي د نړیوالو دریز نرم او ځینو هیوادونو سره پرې شوي اړیکې به بیا ورغوي. دغه ناستو کې افغانانو ته او افغانستان ته د بشري مرستو په رسولو باندې هم بحثونه کېږي چې زه دا مثبت ارزوم او د دې نتایج چې دي د افغانانو دپاره مفید بولم. دغسې ناستو ته موږ ضرورت لرو تر څو د افغانستان په تړاو لا ډېر بحثونه وشي او په راتلونکي کې افغانستان د سیمې او نړۍ سره داسې یو سیاسي اړیکې ولري چې په هغې کې افغانستان د نړۍ سره وصل وي، نړۍ د افغانستان سره. خو ځینې نور بیا دغه ناستې د افغانستان لپاره بې ګټې ګڼي
او زیاتوی تر هغه چې د افغانستان نوی دولت قاطع دریز ونه لري او د افغانستان پر وړاندې د نړیوالو پر پلمونی وکی ونه کړي یا د ناستې او بحثونه کوم ځای نه نیسي. د افغانستان په تړاو کې په ګاون کې او په سیمه کې تا په نړۍ کې کوم کنفرانسونه او بحثونه مدرسونه چې کیږي تر هغه پورې چې د افغانستان دولت یو ښه بحث قاطع غوڅ دریز او برنامه ونه لري او یا داسې نړیوالو اصولو ته ځان عیار نه کړي او یا داسې د نړیوالو پلمې باندې اعتراض ونه کړي دا افغانستان د پاره ګټه نه کوي، برعکس دا ګاونډي او دا هېوادونه خپل ځان مطرح کوي، د خپل ځان د امتیاز لپاره او خپلو سیالانو سره دا چلند کوي او د افغانستان لپاره کومه قاطع ګټه نه لري. که څه هم تیرو ناسو د افغانستان پر سیاسي کړکیچ کوم اغېز نه دی کړی، خو له اقتصادي پلوه ګټور یادیږي. اقتصاد پوهان وایي ګاونډیان هڅه کوي چې مرکزی آسیا سره وصل شي او مرکزی آسیا په دې لټه کې ده چې د افغانستان له ثباته په ګټې سره سویلي آسیا سره ځان ونښلوي. په حقیقت کې افغانستان اوس د سیمه ایزو هیوادونو د اقتصادي همکاریو د یو مرکز حیثیت راخپلوي. ایران ډېر زیات لیواله ده چې د ریل پټلۍ له لارې مرکزی آسیا سره ځان وصل کړي. پاکستان، هندوستان ورته غوښتنې لري. مرکزی آسیا چې د نفتو د ګازو بډایه سیمه ده غواړي د افغانستان ثبات نه په استفاده باندې سویلي آسیا سره وصل شي. د افغانستان په تړاو د مسکو ناسته چې د لسو هیوادونو استازو پکې ګډون کړی و، غړو یې د افغانستان کنګل شوي پانګې په بیرته ازادولو ټینګار وکړ او ځینو هیوادونو د اسلامي امارت پلاوي سره د مرستو او همکاریو ژمنه وکړه. خو داسې ښکاري چې د روسیې هغه اندېښنه چې له افغانستانه ورته ګواښ پېښېدونکی دی دغې ناسته کې نه ده حل شوې. تاجکستان کې د افغانستان پولې ته څیرمه پوځي تمرینونه لا دوام لري. روسي پوځیان وایي دغه مانورونه له افغان خاورې نه ترهګریزو ګواښونو ته د چمتووالي لپاره پیل کړي. په دغو تمرینونو کې نږدې 2000 ګډ ځواکونه برخه لري او ډول ډول سپکې او درنې وسلې پکې کارول کیږي. روسیه اوس هم د افغانستان له روان وضعیت اندېښنه لري او د بېلابېلو وسلوالو ډلو شتون د ځان او خپلو متحدینو لپاره ګواښ بولي. دغه پوځي تمرینونه چې د تاجکستان او افغانستان ګډې پولې ته 5 کیلومتره کې دوام لري، پوځي قمندانان یې سیمې ته د ورپېښېدونکو ترهګریزو ګواښونو پر وړاندې چمتووالی بولي. موږ دلته تمرینونه د دې لپاره کوو چې د ورانکاریو غیر قانوني وسلوالو او ترهګرو ګروپونو ګواښونه موجود دي او دا باید داسې هم راسره ومنئ. دا موږ ته مستقیم ګواښ دی زموږ هیوادونو او افغانستان لپاره. تېره ورځ پلازمینه دوشنبه کې هم په یو پوځي اډه کې ترهګرۍ پر وړاندې د مخامخ جګړې تمرینات ترسره شوي چې پرمختللې وسلې پکې ازمایښت شوي دي. буквально за 2 месяца прибыли новые لتیرو دوه میاشتو راهیسې نوې جګړې وسایل لکه BMP-2 او د ویربا په نوم نوې دفاعي سیستم دی ډیټا راځي او ازمایښت کیږي. په دې اډه کې د ټانک توغندي ضد تجهیزات هم موجود دي. د کال تر پایه به دا پوځي اډه پر نور مختلفو تجهیزاتو هم سمبال شي. دغه روسیه پوځي قمندان په دې اند چې افغانستان ورته د احتمالي ګواښونو کچه په زیاتېدو ده. هغه وایي دوی خپله ټوله هڅه کوي چې له افغان خاورې ترهګري ګواښونو ته ځان چمتو کړي. په افغانستان کې روان وضعیت پر دغې پوځي اډې مستقیم اغېز نه دی کړی، خو موږ باید د ترهګرۍ هر ډول ګواښ ته چمتو اوسو. دغه پوځي مانورونه چې له 4 ورځو راهیسې د افغانستان او تاجکستان ګډې پولې ته 5 کیلومتره کې روان دي، 1500 تاجکي او څه باندې 5000 روسي ځواکونه پکې برخه لري او د پرمختللو وسلو سربیره څه باندې 200 جنګي نقلي وسایط پکې کارول کیږي. روسي تحول او اقتصادي بندیزونو د افغانانو ورځنی ژوند سخت کړی. افغانان تر بل هر وخت له بد اقتصادي وضعیت سره مخ دي او راتلونکي ته اندېښنه لري. یو شمیر خاریان وایي اوس ژوند د پخوا په شان نه دی، ورځني لګښتونه کم کړي او له خصوصي ښوونځیو نه خپل ماشومان هم ویستلی دي. زموږ همکار یار محمد پردیس یو شمیر خاریانو سره غږېدلی او راپور جوړ کړی دی. هیواد کې وروستی تحول چې له امله یې له 2 میلیونه زیات وګړي بېدندې شوي، دا مهال له نیمایي زیات افغانان له بعد اقتصادي وضعیت او فقر کړیږي. اوس چې ډېری خلک د پخوا په شان عاید او کار نه لري، ورځني لګښتونه یې کم کړي تر څو راتلونکي کې له دې هم بد ورځو سره مخ نه وي. ځینې کورنۍ وان له شخصي ښوونځیو نه خپل ماشومان دولتي مکتبونو ته تبدیل کړي.
مختانه ژوند په دغه و چې یو څه عاید به دغه ترتله یعنی ماشومون مې په هغه کې وي په خصوصي ښوونځی کې هغه هم هم وبسل ځکه چې پیسې نه لرم صفر ته لوړم که نه دغه نه ما عاید و هغه ختم شو مخکې چې به موږ ځان دپاره کومې پیسې بیلولې د بنډار دپاره د ملګرو د چکر دپاره خو متاسفانه چې اوس نه کېږي اوس هغه پیسې موږ د کور مصارفو دپاره جدا کوو ځکه چې مخکې کار ښه و نو موږ به که لږ څه دوکانداري مو کړله نو دواړه به ضرورتونه پوره کېده نو اوس طبعا تقریبا داسې وی چې وخت هم ډېر ورکوو دوکاندارۍ ته خو هغسې دوکانداري نشته دی ځینې نور بیا وایي پخوای روزګار ښه و سپما به یې کوله ورځني لګښتونه یې زیات و د کورنۍ غړي به یې تفریحي ځایونو ته وړل خو اوس نه یوازې دا چې سپما نشي کولی ورځني لګښتونه هم نشي پوره کولی فایده کمه شوې ده موږ په خپل روزمره ژوند په مصارفو کې ډېر دقت مطلب ته کتو یو ډېر دقت کوو پکې هغه مصارف نه کوو چې پخوا مو کول فقط دقت په مصارفو کې کوو او ضرورت طرفه کوو مخکې به ډېره ښه وه دوه نیم سوه روپۍ بچ شوې تقریبا د پنځوس ډالره به زموږ شخصي جامې شوې جمپر شو مو داش بوټان شو په دې شیانو مصرفې دی دوه سوه روپۍ به مو چې کورنۍ ته یوړې او د یوې میاشتې شیان هر چه چی سامانونو ته ضرورت و به پوره کېدو اوس وخت کې نو باید دواړه اوس نه کېږي دا تغیر یوازې د کابل ښاریانو په ژوند کې نه دی راغلی بلکې د وروستي سیاسي تحول او پر افغانستان د اقتصادي بندیزونو له امله د هر افغان ژوند اغېزمن شوی او زیاتې ښې راتلونکي ته هیڅ هیله مندي نه لري له دې سره جلال آباد ښار کې یو شمېر خلکو د لوړو کرایو له امله خپل دوکانونه وتړل هټیوال وایي بازارونه خراب شوي ګټه وټه یې کمه ده او نشي کولی د دوکانونو لوړې کرایې پوره کړي په همدې حال کې د جلال آباد ښاروالۍ د ستونزې حل لپاره د یو ګډ کمیسیون جوړولو خبره کړې ده په دې وروستیو کې چې بازارونه له بل هر وخت ډیر خراب شوي په جلال آباد ښار کې ګڼ مارکیټونه او هټۍ د لوړو کرایو له امله تړل شوي دي دوکانداران وایي ګټې وټې یې دومره نه دي چې د مارکیټونو مالکانو ته لوړې کرایې ورکړي او مجبور دي دوکانونه وتړي دوی وایي د مارکیټونو خاوندانو د کرایو کچه په خپله خوښه ټاکلې د ګاونډي مارکیټ او پور مارکیټ چې د ورور 3000 روپۍ کړه د 4000 روپۍ دغه رژیم شراغه طالبان راغلی خپل مالک راغلی او ته کېناستو ډېر 1000 روپۍ تاسو پاتې 3000 کړه موږ ورته یو زموږ نه 5000 افغانۍ د میاشتې واخله خو مارکیټ مالک وایي نه ما ته دوکانونه وزګار کوي سره د دې چې دغه دوکانونو کې موږ تقریبا شل 25 کاله تیر کړي دي موږ دلته یوه فروژه روانه ده په حسابې سره ځکه چې موږ قرض او پور د خلکو نه هم کړی او موږ هم خلکو سره کړی دوی په اسلامي امارت غږ کوي تر څو د مارکیټونو له خاوندانو سره په دې تړاو خبرې وکړي او یا د ستونزې ته یوه د حل لار پیدا کړي او موږ د حکومت هم دا تقاضا ده چې مالکین دې کینئ کرایه دې کم کړي او دا کرایه خلک نشي پوره کولی یو دوکاندار دېرش زره پنځه ویشت زره دا کرایه هیڅوک هم نشي پوره کولی نو یو کال یا یو نیم کال تکلیف به وي بېرته موږ دا نه وایو چې موږ ته تر قیامته پورې دا کرایه همداسې کمه کړي خو څو پورې چې حالات بېرته نورمال کېږي نو تقاضا موږ دا بله خوا بیا د جلال آباد ښار د اسنافو اتحادیه وایي له ښاروالۍ سره یې یاده ستونزه شریکه کړې او په وینا یې چې دغه کرایې به نیمایي ته راښکته کړي شخصي مارکیټونه یا په لوړه سطحه جوړ شو یا په کمه سطحه جوړ موږ ټولو ته دا په کرایه نیمه اعلان کړې ده موږ اسناف همدې کې یو تر څو پورې موږ دوکاندارانو سره ودرېږو د دوکاندارانو حق ثابت کړو دلته کرایه تقاضا زیاته ده د هغه اکثر په امریکا او په اروپا کې مارکیټونو والا ناست دي دلته منشیان دي هغوی خپله واک نه لري او دوکانداران پازابوي چې کله دوکاندار پازاب شي هغه دلته موږ ته رامنډه کړي یا هغه خپل څوکیدار دوکانونه وتړي د جلال آباد ښاروالۍ مسؤلین وایي د هټیوالو ګڼ شکایتونه ورسره په دې وروستیو کې ثبت شوي چې له لوړو کرایو یې لري خو ښاروالۍ یو ګډ کمیسیون جوړ کړی تر څو حل لاره پیدا کړي د جلال آباد ښاروالۍ مسؤلینو د مارکیټونو له مالکانو سره ناسته ترسره کړه په دغه ناسته کې لا هغوی وغوښتل شول چې تر څو پورې د خپلو دوکانونو کرایانې راکمې کړي خو په کل کې دوی وایي چې د اوس لپاره دغسې یو کار ممکن نه دی ځکه چې پراخه ښار دی او دا ډېر وخت اړتیا لري خو کمیسیون رامنځته شوې ده هغه کسان چې شکایت لري د کرایاو له لوړوالي سر ټکوي دوی کولی شي چې عریضه وکړي او دغه کمیسیون بیا کینی او تصمیم نیسي تر څو د هغوی کرا راکمه دوکانداران له دې امله شکایتونه لري چې نرخونه لوړ دي او د پخوا په شان یې کاروبارونه نه دي روان سهارګل احساس شمشاد نیوز جلال آباد له دې اعتراض وروسته د ننګرهار والي د دې ولایت له اصناف او نورو کاروباریانو سره لیدلي او د دوی ستونزې اورېدلې دي والي محمد داود مزامل ډاډ ورکړی چې په خپل ټول توان به د ننګرهار سوداګرو پانګوالو او نورو کاروباریانو ستونزو ته رسیدګي وکړي
معنا تاسو ته ډاډ درکوم چې زموږ څو نواس بیا په هر لحاظ په هر هغه شي کې چې ستاسو خواهش بیا ستاسو غوښتنه بیا او تر موږ معلق بیا زموږ په وس بیا زموږ په توان بیا په هغه کې به په تمامه معنا موږ تاسو سره خدمت کوو او ستاسو څخه مو خواهش دا دی چې تاسو هم په هر معنا چې بیا خپل وس په ټولو شانو کې کله چا سره مشوره وي کله چا په ځین کې او داسې شی وي چې هره دا په نظام جوړونه کې د امنیت پر اوستلو کې د ولایت سره کومک کې د ادارې سره کومک کې هغه شان کې موږ هم ستاسو څخه خواهش کوو احترامانه هیله کوو چې تاسو په هغه کې موږ تر خپل وس وکړو. هرات کې د هوا په سړېدو یو ځل بیا د کرونا مثبتې پیښې زیاتې شوې. هلته دا مهال په روغتونونو کې څلوېښت ناروغان بستر دي چې د زیاتې وضعیت نازک ښودل شوی. روغتیا پالان دا د کرونا څلورمه څپه بولي او اندېښنه لري که خلک واکسین ونه کړي د ناروغانو شمیر به له دې هم لوړ شي. هرات کې د هوا په سړېدو سره د کرونا مثبتې پیښې د پخوا په پرتله مخ پر ډېرېدو دي. د کووید 19 روغتون مسؤول ډاکټر عبدالمنان آزاد منش وایي له تېرو څو ورځو راهیسې دغه ولایت کې په کووید 19 د اخته کسانو شمیر ډېر شوی دی. تعداد اندکی در مراجعین ما زیادتر شده و تعداد بستری های ما یک تغییر نسبی را ایجاد کرده و ما احساس میکنیم که آهسته آهسته داریم پس هم تعداد بستری ها و تعداد کسایی که مراجعه میکنه به ارز علائم کووید رو به افزایش است. روغتیا پالان وایي وروستیو پیښو ته په کتو ویل کیدای شي چې دا د څلورمې څپې پیل دی. اندېښنه دا ده که خلک د کرونا ضد واکسین نه شي ښایي د ناروغانو شمیر او له دغې ناروغۍ مړینه زیاته شي. واقعا یک حفاظت جدی به کاره به خاطر از اینکه مرض ویروسی کرونا تا حال امتحان خود خور به سر تا سر دنیا داده و کشته های زیاده داده. نکات بهداشتی رعایت بکنن چون یک ویروس زمانی که به وجود می آید چند بار جهش پیدا میکنه و هر بار نسبت دفعه قبلی کرده خطرناکتر میشه. مسئولین وای ورسوی تحولات و بانکی محدودیتون او د بودیجه نشتوالی د روغتیایی خدمات و رسول و بهیر چند اتسا اغیزمن کرده. که څه هم چې د کرونا واکسین د پیل راهیسې زرګونه کسانو ځانونه واکسین کړي خو اندېښنه دا ده چې ډېر عام خلک دغه ټکي ته پام نه کوي. ډاکتران پر خلکو غږ کوي چې د کرونا څخه د ځان ساتلو او خورېدو مخنیوي لپاره د کرونا ضد واکسین واخلي. ولی خوشبختانه امروز از اینکه ما شما صحبت میکنیم یک کمپاین خانه به خانه در شهر هرات و چند ولسوالی پرنفوس هرات در جریان است و ما از تمام هموطنان خواهش داریم که واکسین یک دوز هم هست کسانی که همه گه دوستان مراجعه کنند و خود وقایع بسازند واکسین بگیرند که خدا نخواسته از این مرض مهلک نجات پیدا کنند. در محل در هرات با کووید 19 روغتونونو که شاوخوا څلوېښت ناروغان بستر دي چې د ډیری هغو روغتیایي وضعیت سم نه دی. غوښتنه دا ده چې خلک دې اوس هم د پخوا په څېر د کرونا مخنیوي په اړه ټول احتیاطي تدابیر مراعت کړي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. او دا هم یو اقتصادي خبر. سره له دې چې حیرتان بندر کې د سوداګرۍ برخه کې ستونزې حل شوي او واردات په عادي ډول دوام لري، بیا هم مزار شریف کې د توکو نرخونه نه دي ټیټ شوي. بلخ کې هټیوال وایي چې په تیرو څو ورځو کې یوازې د وړو بیه ټیټه شوي او د نورو توکو نرخونه په پخواني حالت دي. په همدې حال کې د مزار شریف اوسیدونکي شکایت کوي چې د ژمي په رارسېدو او د خوراکي توکو د لوړو نرخونو له امله به جوان لدی هم سخت شي. حیرتان بندر کې د تجارت د دکېدو او سوداګرو ته د یو لړ اسانتیاو رامنځته کېدو باوجود هم مزار شریف کې د خوراکي توکو نرخونه پام وړ نه دي راټیټ شوي. د بلخ اوسیدونکي شکایت کوي چې د ژمي پر رسېدو د کار نشتون او د خوراکي توکو د لوړو نرخونو له امله له ګڼو ستونزو سره مخ شوي دي. دوی له حکومت څخه دغې ستونزې ته د رسېدو غوښتنه کوي. خونک میشه از گشنگی است، نان ندارم مردم خودار بدری است، بعضی مردم تلف میشه از گشنگی، نان خوش خود پیدا نمیتونه مردم تباهی است. سوخ باب، گاز باب، مثلا خوراکه باب، مواد اولیه یک چیز ارزان باشه. مثلا از حکومت خواستیم و اینی میستیگ اصلا یک کار غریبی نیست، خود کار نیست، بار نیست، یه خود به یک طرف یعنی قیمتی هم باشه دیگه است و مردم میبره میره دیگه از میرسونی کشورهای خارج میره کار کنیم میگه بعد. لدی سره مزار شریف کې یو شمېر هټیوال وایي چې په تیرو څو ورځو کې یوازې د وړو قیمت په یوه بورې کې 250 افغانۍ راټیټ شوی او د نورو موادو قیمتونه پر خپل ځای دي.
خواست ما همیست که مواد اولیه ارزان شوه، دیگه همی پیسه های ما که بند است پولای مردم واس شوه، مردم به کاروبار خود رجوع کنه و در این همی ارزوی ماست. اونا مسئول هستن که این نرخنامه بدن، از اینا یک بازپرسی کنن، از لحاظ کیفیت کمیت اموال ببینن، مال ببینن، کالاهای تجارتی را ببینن، باید روی دوتاش تمرکز داشته باشن. پورته محل د بلخ سوداګری خونه وای چې د سوداګرو او سنی واردات تر ډیره په خوانی قراردادونو لمخه اجرا کیږي او هیله سرګندوی چې د نویو تړونونو په کولو سره به د خوراکي توکو نرخونو کې کموالی راشي. جنسای کې امروز وارد شده از قراردادهای قبلی بود و تاجرای ما تلاش دارن که دوباره قراردادهای جدیدی باید داشته باشن و با عقد قراردادهای جدید با واردات مواد بشر انشالله نرخ روز به روز باز کاهش پیدا میکنه. د مزار شریف اوسیدونکو او یو شمیر هټیوال د ځینو سوداګرو لخوا احتکار کول د خوراکي توکو د نرخونو لوړیدو یو لامل بولي او غوښتنه کوي چې نرخنامې دې وټاکل شي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. د تاسیا او ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وخت.